ذهني ستړیا څنګه له منځه یوسو؟ په انسان کې یو له سختو ناروغیو څخه هم ذهني ستړیا ده، ځکه چې انسان په دې حالت کې د فکر کولو وړتیا له لاسه ورکوي او خپل احساسات له نورو سره نه شریکولی، چې دغه حالت انسان په فزیکي ستړیا او په ځینو نورو ناروغیو اخته کولی شي. ذهني ستړیا ډېر لاملونه لري چې د هغې له جملې څخه کار، کورنۍ ژوند او ارامه او خاصه اندازه خوب نه کول ځانګړی اثر لري. د دې خنډ سره د مبارزې لپاره لومړی خپل ذهن ارامه کوي. دلته مو له هغو مراحلو سره معرفي کوو چې کولی شي انسان د ذهني ستړیا څخه وژغوري. لومړی، خپل ځان ته وخت وټاکئ. د دغې ناروغۍ تر ټولو غوره درملنه دا ده چې په یوه تیاره کوټه کې کښېنئ او له خپل رب او خالق سره اړیکه ټینګه کړئ. د قرآن کریم تلاوت وکړئ. لمونځ او دعا په نړۍ کې تر هر څه زیات انسان ته ذهني ارامتیا وربخي. دعا او له دعا سره ژړا هغه عملونه دي چې د زړه او ذهن ستړیا به مو یوازې څو دقیقو کې له منځه یوسي. دوهم، آرام او خاصه اندازه خوب وکړئ. ځینې خلک د خوب کولو سربیره بیا هم په ذهني ستړیا اخته وي. د دې خنډه له منځه وړلو لپاره باید پوره اندازه خوب وکړئ. هره شپه 8 ساعته خوب به مو ذهن او بدن دواړه تازه او له ستړیا څخه وژغوري. هره شپه 8 ساعته خوب به مو له ډېرې ذهني فشارونو څخه هم وژغوري. خاصه اندازه خوب بدن ته د خپل ځواک حاصلولو چانس برابروي. دریم، کوښښ وکړئ ځینې ورځني مشکلات هیر کړئ. بیخي یې هیر کړئ. کتاب ولولئ، له ملګرو یا کورنۍ او له غړو سره په رخصتیو کې په چکر ووځئ. ځینې وختونه د چاپېریال بدلول انسان سره مرسته کوي. خپل ورځني ذهني فشار او ځینې مشکلات هیر کړئ. څلورم، هره ورځ ورزش وکړئ. د ورزش پر مهال انسان عصبي سیستم اندورفین په نوم مواد خارجوي. اندورفین هغه مواد دي چې انسان خوشحاله ساتي. تاسې اړتیا نه لرئ چې په ساعتونو ورزش وکړئ. یوازې 15 دقیقې ساده قدم وهل هم د دې موخې لپاره کفایت کوي. پنځم، ساه اخیستلو ورزش هم ځانګړی اثر لري، یعنې چې تنفس سړی واخلي، ساه کش کړي او بیرته یې خوشې کړي. د پوزې له لارې اوږده او ژوره ساه واخلئ، د 10 ثانیو لپاره یې وساتئ او بیرته یې د خولې له لارې وباسئ. دغه کار مو د هر ډول ذهني ستړیا او فشار څخه په ساتلو کې مرسته کوي.